السلام علیکم دوستانو، ستړي مشئ. څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې موږ د سایلنت لیټرز یو سیریل شروع کړی، ان شاء الله دا د هغې لیکچر نمبر چې کوم دی نو 8 دی. په دغه لیکچر کې به موږ ان شاء الله د سایلنت لیټرز چې کوم ریمیننګ یو 2 3 4 لیټرز دی هغه به موږ ډسکس کوو. ان شاء الله دا به زموږ د سایلنت لیټر چې کوم دی اخري لیکچر یې زه یم نواب علي کاش او تاسو یې نه د سکول اف انګلیش لینګویج نه د سایلنت لیټر د سیریل لیکچر نمبر 8 راځي ګورو چې زموږ سره کم کم لیټر چې کوم دی نو هغه په کم پوزیشن باندې سایلنت یو د یو پورې مونږ کړي. اوس مونږ ګورو چې یو زمونږ سره په کم پوزیشن باندې سایلنت دی. نو دا د افټر جی اینڈ بیفور واول جی راشي، یو ټکی کې جی راشي او د هغې نه بعد کې یو راشي او د یو نه بعد کې واول راشي. نو په دغه وخت کې به دا یو چې کوم دی سایلنت وي. لکه مثال په طور باندې زمونږ سره دی دا جی، دا یو او دا ای. نو دا یو چې کوم دی نو دا په دې جی کې ځای سایلنت وي. نو دا ټکی موږ څنګه وایو؟ کولیګ. کولی یو ساوند کپ کې موږ پیدا کولی نو بیا موږ داسې کولیګیو کولیګیو دا بیا موږ داسې ویلی. لہذا دا چې کوم دی نو کولیګ ملګري ته وایي، دوست یا په یو ځای باندې کوم کس کار کوي سټاف ملګري شو هغه ته ویلی کېږي. دغه شان دی جی دا دی، یو دا دی، ای دا دی. نو دا واول چې دا جی شو. موږ په ډیفینیشن کې خبره وکړه چې افټر د جی، وروسته د جی نه، اینډ بیفور د واول او د واول نه مخکې، د دې دواړو ټکو په منځ کې، یعنی د جی نه وروسته او د واول نه مخکې، په دې منځ کې چې کله یو یو راشي نو دغه یو چې کوم دی نو دغه به زمونږ صحیح، دغه به زمونږ سایلنت وي. لکه مثال په طور باندې دا زمونږ سره جی دی، نو د جی نه وروسته او د دې واول نه مخکې دا یو دی. نو دا یو زموږ سره څه شو؟ سایلنت شو. ګارډ محافظ ته وایي. دغه شان دی بل زموږ سره چې کوم دی نو هغه ګیسټ دی. لکه مثال په طور دا جی دی او دا ای دی. نو د دې ای نه مخکې، یعنی د دې واول نه مخکې او د دې جی نه وروسته دا چې کوم دی نو دا زموږ سره څه شی دی؟ یو دی. او دا یو به سایلنت وي. ګیسټ مهمان ته وایي، میلمه ته. دغه شان دی زموږ سره بل چې کوم دی نو هغه دی ګایډ، رهنما. نو هغه هم دې ټکي ته وګورئ، دا جی دی او دا واول دی. د واول نه مخکې د جی نه په یو ټکي کې چې جی راغلی او بیا هغه پسې یو راغلی او بیا واول راغلی، نو دغه واول دا جی چې کوم دی دا به څه شي؟ سایلنت وي. ګایډ رهنما ته وایي. ټیک ده. دغه شان دی بل زموږ سره دی ګیټار، لکه جی دی او بیا په دا چې کوم دی دا زموږ سره څه شی دی؟ دا زموږ سره واول دی. نو ګیټار چې کوم دی نو الای موسیقي دی، که ستاسو خیلی ګیټار چې ورته موږ وایو الای موسیقي. ټیک ده. دا زموږ سره په دغه پوزیشن باندې چې کوم دی نو یو تاسو انډرسټینډ کړه چې یو به زموږ سره په کم پوزیشن باندې سایلنت وي، چې د جی نه وروسته په یو ټکي کې جی راغلی، بیا یو راغلی، بیا واول راغلی. نو هغه یو چې کوم دی هغه به سایلنت وي. اوس نیکسټ چې کوم دی نو هغه زموږ سره دی نمبر 2 ډبلیو، چې ډبلیو به زموږ سره په کم پوزیشن باندې سایلنت وي. نو اف ا ورډ بیګنز وذ ډبلیو آر، کله چې یو ورډ چې کوم دی نو هغه سټارټ شي د څه شي نه؟ د ډبلیو آر نه سټارټ شي، نو دا اولنی ډبلیو به پکې څه؟ سایلنت وي. لکه دا زما یو ټکی دی راپ، لپیټ، نغاړل، تړل. نو دا اولنی ډبلیو چې کوم دی نو دا زما سایلنت دی. ولې سایلنت دی؟ په ډبلیو آر باندې شروع شوی. دغه شان دی دویم زما چې کوم دی رینکل دی، نه هموار ته وایي، کوردار ته وایي، شډل چې ورته موږ وایو هغه ته ویلی کېږي. نو دا چې کوم دی دا زموږ سره ډبلیو سایلنت دی. ولې سایلنت دی؟ ټکی د ډبلیو آر نه شروع شوی. دغه شان دی زموږ سره چې کوم دی نو بل دی ریسټ، کلایي، مړوند. ریسټ، کلایي، مړوند پارټس اف باډي ده. نو دا اوس چې کوم دی نو دا ډبلیو زموږ سره سایلنت دی. ولې سایلنت دی؟ ځکه چې په ډبلیو آر باندې یو ټکی شروع شوی. دغه شان دی زموږ سره بل دی ریت، غصه، غصه. نو دا ډبلیو زموږ سره سایلنت دی. ولې سایلنت دی؟ ټکی چې کوم دی نو ډبلیو آر نه شروع شوی. دغه شان دی بل زموږ سره یو کامن ټکی دی رانګ، غلط ته ویلی کېږي. موږ یې استعمالو که ستاسو خیالي غلط. نو دا په دې کې دا ډبلیو چې کوم دی سایلنت دی. ولې سایلنت دی؟ ټکی په ډبلیو آر باندې شروع شوی. دغه شان دی بل زموږ سره دی په دې پولیټیکل ورډز کې ډېر زیات استعمالیږي. موږ ورته وایو لکه مثلا موږ یو ریټ پیټیشن پلاني دایر کړی دی، سپریم کورټ کې ریټ پیټیشن دایر کړی. ریټ مطلب حکمنامه یا تحریرنامه، تحریر ته ویلی کېږي. ریټ پیټیشن مطلب درخواست د په تحریری شکل کې درخواست دایر کړی دی.
نو دا ډبلیو آر چې کوم دی نو دا څه شی دی دا زموږ سره سایلنټ دی دې ټکي او په دې ټکي کې به رایټ په دې کې به رایټ لیکنه او ریډ چې کوم دی نو دا څه شي ته ویلی کېږي تحریرنامې ته ویلی کېږي یا تحریري شکل کې ویلی کېږي دې دواړه به نه کمپیوز کېږي دا دی رایټ دا آی چې کوم دی دا لانګ دی ولې لاست کې واول هم راغلی دی نو موږ دا یو رولز ویلي چې کله په لاست کې واول راشي هغې نه مخکې کانسوننټ راشي بیا واول راشي نو دا به زموږ سره څه لانګ وي او دا چې کوم دی دا شارټ آی دی ولې دی ریډ دلته واول نشته دی ټیک ده انډرسټینډ ښه نیکسټ زموږ سره چې کوم دی نو بل یو رولز دي if a word begins with WHO کله چې یو ورډ چې کوم دی نو دا شروع شي په WHO سره نو دغه اولنی ډبلیو چې کوم دی دا به سایلنټ وي لکه مثال په طور باندې هو کون سړي دپاره استعمالیږي هو کون سړي دپاره استعمالیږي نو موږ چېرته هم که ستاسو خیال وي هو نه وایو هو وایو دغه شان دي هو یور مطلب جو کوي نو دا هم زموږ سره وهو ایور موږ نه وایو دا ډبلیو زموږ سره څه شی دی سایلنټ دی ولې ډبلیو ایچ او باندې چې یو ټکی سټارټ شي نو اولنی ډبلیو به زموږ سره څه سایلنټ دی هول ډبلیو ایچ او ایل ای هول نو دا هول چې کوم دی نو دا څه ته ویلی کېږي مکمل ته ویلی کېږي مکمل یو بل هول استعمالیږي هغه کې به نه کمپیوز کوي سوراخ هغه داسې سپیلنګ دی ایچ او ایل ای هول او دا ډبلیو ایچ او ایل ای هول چې کوم دی دا څه ته ویلی مکمل ته ویلی کېږي پوره ته ویلی کېږي نو دا ډبلیو چې کوم دی سایلنټ دی ولې سایلنټ دی ډبلیو ایچ او باندې شروع دی کله چې یو ټکی په ډبلیو ایچ او باندې شروع وي نو ډبلیو به سایلنټ وي د دې نه علاوه زموږ سره څه رینډم ورډ هم د ډبلیو په حوالې څه شته دی مثال په طور زموږ سره وګورئ دا دی انسر جواب ته ویلی کېږي خو که ستاسو خیالي دا رینډم ورډ دی دې دپاره داسې خاص څه رول نشته دی چې یا مخکې به ترې څه راغلی شاته به ترې څه دا چې کوم دی نو رینډم ورډ دی دا به بس را روان دي نیټیو سپیکر داسې وایي نو هغه داسې دي انسر دا ډبلیو پکې دلته سایلنټ دی انسور موږ نه وایو دغه شان سوډ تلوار توري ته ویلی کېږي او ټو دو ته ویلی کېږي دوه ټیک ده دا زموږ سره چې کوم نو دغه سایلنټ و اوس موږ ګورو چې زموږ سره چې کوم دی نو هغه نور کم لیټرز چې کوم دی هغه سایلنټ دی نو زموږ سره چې کوم دی نو ایکس چې کوم دی نو هغه په کم لیول باندې سایلنټ دی اونلی ون ورډ دا به په اونلی ون ورډ کې سایلنټ دی نور په ایکس چې کوم دی نو هغه به یا اکثر د زی اواز هم ورکوي د سی اواز هم ورکوي وغیره خو سایلنټ نه صرف په یو ورډ کې سایلنټ دی هغه دا ورډ چې کوم دی همیشه دپاره په ذهن کې یاد ساتئ هغه دی څه شی فو ایکس پکې لاست کې دی خو دا به نه ویلی کېږي دا ویلی کېږي جعلي ته کاپي نه یو اوریجنل یو شی یو د هغه کاپي نو دا هغه ته ویلی کېږي فرینچ ورډ دی په انګلیش کې ډېر کم استعمالیږي خو دا ایکس چې کوم دی نو دا یې څه دی سایلنټ دی پکې فو اف اے یو ایکس فو نو دا ورډ یاد ساتئ چې ایکس په صرف په دې یو ورډ کې سایلنټ دی بیا د دې نه علاوه زموږ سره وای چې کوم دی وای هم اکثر نه سایلنټ بلکې د هغې اونلی ون ورډ دی چې هغه په هغه کې زموږ سره سایلنټ دی او هغه زموږ سره څه شی دی پریر پرایر موږ نه وایو پرایر موږ نه وایو وای پکې موږ نه وایو پریر موږ وایو پریر دعا ته هم وایو پریر نماز ته هم وایو دا یو ټکی اوس ما لیکلی دی دې دپاره مې لیکلی چې تاسو پې پوه کړم دې ټکی اکثر چې کوم دی نو څوک چې کوم دی زیاتتر امریکن چې کوم دي نو هغې پکې دا داسې وایي مایر او زیاتتر چې کوم دي نو امریکن چې کوم دي نو هغې میر وایي خو برټش چې کوم دي نو هغې میر وایي یعنی دا وای پکې سایلنټ دی نو تاسو به دومره یاد ساتئ چې د برټش په هغه کې میر چې کوم دی نو چې سایلنټ دی په وای او امریکن انګلیش کې میر دی نه دی سایلنټ او دا ویلی کېږي څه ته د کوم د سیټي چې کوم شهر کې اعلی افسر ته ویلی کېږي اعلی افسر لکه د وټونو په ذریعه باندې راځي د سیټي د ټول نه غټ افسر چې کوم هغې د ښار د ټول نه غټ افسر چې کوم هغې ته ویلی کېږي نو دغه شو دا به صرف یاد ساتئ چې په پریر کې بالکل کمپلیټلی امریکن هم سایلنټ کوي او برټشر هم سایلنټ کوي او په میر کې چې کوم دی نو برټش چې کوم دی نو هغې نه سایلنټ کوي او امریکن چې کوم دی نو هغې څه کوي سایلنټ کوي چې دا خبره یادوي بیا زموږ سره زی دی یا زیډ دی نو دا زی چې کوم دی یا دا زیډ چې کوم دی نو دا زموږ سره صرف په دوه ټکو کې سایلنټ دی هغې ته وګوره یو چې کوم دی دا زموږ سره دا هم د فرینچ نه راغلی دی او دا دی لیسا فیر
نو دلته کې لیساز فیر ما نه دی ویلی، زه وایم لیسا فیر. لیسا فیر ویلی کېږي دغه ته عدم مداخلت ته، عدم مداخلت. دا د اډمنسټریشن کې یا په بزنس کې، په کاروبار کې یا په بزنس کې هغه څیز ته ویلی کېږي. مثال په طور باندې زه به په سمپل الفاظو باندې پوه کړم، د سکول یو هیډ ټیچر دی او هغه چې کوم دی نو هغه د خپل ټیچر سره نه د ها کار لري نه د نا کار لري، دې ته لیسا فیر وایي. دا په پیډاګاجي کې استعمالیږي. کم کس دا ویډیو ګوري او هغه پیډاګاجي کې تیاری کوي، هم په پیډاګاجي کې هلته وګورئ، دا په ان ټي ایس کې هم راغلی و. لیسا فیر دا عدم مداخلت ته ویلی کېږي، یعنی هغه روزګار ته، دا د بزنس په رولز کې هم استعمالیږي، هغه کاروبار چې هغه کې د ګورمنټ ډېر کم مداخلت کوي. لیس انټرفیرنس معنی ده لیس انټرفیرنس، دا به یاد ساتئ چې کم مداخلت والا چې کوم دی. رینډاوس دویم ټکی چې کوم دی نو هغه زموږ سره داسې نه دی چې رینډز ووس، بلکې دا ټکی چې له کوم ځای کې راغی مخکې لا دا ډېر کم راځي، خو راځي خامخا د انګریزي ټکی دی راځي. رینډاوس چې کوم دی نو هغه څه ته ویلی کېږي، هغه د جهاز اډې ته هم ویلی کېږي، خاص کر د کوم د دغه جهازونه چې کوم دي، د دې جنگي جهازونه چې کوم دي هغې ته هم ویلی کېږي. د جهاز اډه، د ملاقات ځګي ته هم ویلی کېږي، ملاقات کې جگه یو خاص ځای تاسو یا چا ملګرو یا چا سلیکټ کړی چې په دې ځای کې موږ څه کېږو ملاویږو، نو هغه ته رینډاوس هم ویلی کېږي. دغه شان د دې مختلف مینینګز دي. یو معنی چې کوم ده نو هغه مرتد هم ده، منکردین. یو کس د دین نه منکر دی، د هر دین نه چې منکري نو هغه ته مرتد ویلی کېږي. خپل دین نه یو سړی واوړي هغې ته مرتد ویلی کېږي. نو دغه دپاره هم دا یو ټکی رینډاوس چې کوم دی نو دا استعمالیږي. خو تاسو دا پوزیشنز چې کوم دي د سایلنټ لیټر هغه ون بای ون ډسکس کړو زموږ په دې 8 لیکچرز کې. که ستاسو دا پوزیشنز خوښ شوي او په دې باندې تاسو کلیر شوي یئ نو دا خامخا د نورو ملګرو سره شیر کړئ. لایکس، کمنټس او شیر درنه لازمي غواړم. د چینل سبسکرایب کېده چې کوم دي زه صرف او صرف په تاسو باندې پرېږدم. ستاسو په ذهن کې داسې څه سایلنټ لیټرز دي چې په هغه تاسو کلیر نه یي نو هغه ماته په کمنټس باکس کې واچوئ او انشاءالله د هغې به زه تاسو ته رولز بیرته په کمنټس باکس کې هم ریپلای کړم، یا به درته زه چې کوم دی نو د هغې بله ویډیو به پرې جوړه کړم. نو که تاسو ته په کوم ځای کې په سایلنټ لیټر کې مسله وه نو تاسو داسې وکړئ چې هغه ماته په کمنټس باکس کې واچوئ او بیا به ته د هغې ریپلای زه وکړم. در بلې ویډیو پورې ماله راکړئ اجازت. د الله په امان.